السلام عليكم دوستانو، تیره ورځ ډیره زیاته افسوسناکه، ډیره زیاته دردناکه واقعه رامنځته شوه چې جایداد په تنازعه باندې پلار او دوه زلمي زامن دوستانو چې په کور کې درې نارینه او هغه درې نارینه په یو ځای باندې قتل شول، او د هغه درې نارینه جنازه په یو ځای باندې وته. کور خالي پاتې شو. هغه کور کې اوس نارینه څوک پیدا کوي دوستانو؟ هغه کور کې به اوس ضرورتونه څوک پوره کوي چې دغه پلار او دوه ورونه وو؟ په دغه کور کې پلار او دوه زلمي زامنو، هغوی په کور کې ډېر زیات اتفاق او د هغوی ډېر زیات جایداد او ډېر زیات مال او ډېر زیات خالي دوستانو. د هغوی هغه مال خال پاتې شو، د هغوی هغه جایداد پاتې شو، خو د هغه جایداد دپاره هغوی خپل سلبیلو. دوستانو، دوی سره دا واقعه څنګه رامخته شوه؟ د دې واقعې مکمل تفصیل تاسو ته دلته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې مکمل تفصیل نه ځان خبر کوي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ. تړیا نشامه خامخا وغوئ. زموږ هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. دوستانو، مینهوالو، ډېر زیاتونه هم شوی، ډېر ډېر زیات افسوسناک، ډېر ډېر دردناکه واقعه په کرک کې رامخته شوې ده چې یو بوډا پلار او دوه زلمي زامن چې د کول درې ونه سربلا خان و درې ونه په کور کې ډېر زیات عزت او ډېر زیات غیرت او د کلي خلکو ډېر زیات د هغوی عزت کولو، ځکه چې هغوی ډېر زیات چپ چپ چا سره جنګ نه وکړي، چا سره جګړه نه وکړي، خو بیا هم په هغوی باندې فایرنګ کېږي او هغوی ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کېږي. په کور کې هغه درې نارینه وو، په کلي کې هغه درې نارینه وو چې هغوی به ټول کلي صفت کولو. ځینې خلک ددبین سوځېدل، ځکه یې په فایرنګ وکړو یا څه بله معامله ده. تر اوسه پورې پولیس د دې معاملې خیر ایخ کنه دی، داسې دی چې پولیس د دې معاملې سر ایخ پیدا کړي چې دوی ورې قتل شول، په څه وجه باندې قتل شول. خو دوستانو، پولیس وایي چې ډېر ځل به موږ د دوی قاتلان ګرفتار شو، ځکه چې د دوی سره زموږ ډېره زیاته ښه رشته وه. هغه رشته پرېږده، موږ به د خپلې ډیپټۍ سره انجام ورکوو، موږ به خپلې ډیپټۍ کوو. هغه ډیپټۍ کولو نه بعد به موږ د دوی قاتلان ګرفتارو، او د دوی نه بغیر به موږ د دوی قاتلانو ته خبرترینه سزا ورکوو، ځکه چې دوی سره ډېر زیات ظلم کړی. دوی نه چا سره جنګ کړی، نه جګړه کړې ده، نه په کلي کې چا ته کنزل کړی، چا ته سپه خبره کړې ده، خو بیا هم په دوی باندې حمله کېږي او قتل کېږي. دوستانو، موږ ټول تاسو ته وایو چې تاسو د خپلې زندگی ډېر زیات خیال ساتئ. دغه رنګه نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ. نشان ورته مخه وخې. زموږ خلیوانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي.